جلسة كريمة أو خلق تيرانشكي زوتي المهدر خان داور كرانشي كندي دار سيدة بيكي تشبستي يوين بياس ردي أو سيدة باركي ندوع مسيس راغلي دي تم تركت كوى فرميس خشكو تم تركت كوى تاريك إنساب مشرانو تاريك إنساب مشران متركت كوى زمنگا خان سے ولتر میں سے چکی خلق پیادہ دی پا موٹر سیکل دی پا بس کی دی پا ٹرک کی دی پا ٹکٹر کی دی ہنان اسلام آباد سے رسی دادا سے ور کر دی پا خبر پیسو دی تیری کی انسان دا سے ور کر دی اور ایسری جلدی مشرا ایسر ایسری جلدی تی کلا ہوا تیو پیسو رہا ہوندے تیو پیسو رہا ہوندے تیو پیسی ہو کے خبری او یریک دینا او اتدا سوی درم دا زنا دا جستا حکم ملک پیار دی اکمہ کی آغوی دا زنام دا آغوی دی دا آغو برسکان برس کی ویدی او دا اسپندیال خان مور ہوئی سوی دا تیر الیکشن نمخ کی دا تیر الیکشن نمخ کی جکل آغو پینزکال حکومت کی آغی نمخ کی چکل آغو حکومت پینزے کل ختم شو دا غیر پس ازم خان داوی دا غیر پس بیگم نسین داوی و چکل پینزے کل دیو حکومت تو گا چکل دا حکومت جو رو دیو چکل دیو حکومت پیلین کو انہی امریکی تلالل یہ اسپندیار خطکو اسپندیار ولیو او دیو براسیاب خطکو او سرا دا زانتا چڑیر نیغ نیغ خبری کی پتاک شوگان کی ناستی ہا زائد خان سیب او سرا و سرا بس داستا لاما چه دا بلور دا خاندان مشر پی اوٹل کی ناستی زمن دا ملک سودا کی زمن دا صوبی سودا کی دا زنام دا بخبر دا عبادی مشران دا خبر کی دا زنویم دا سپندیال خان مور دا خبر کی دا دا ادر خان پیار دا خبر کری دی وی زمان دا صوبی سو دے اوکا زمان دا پختنو سو دے کری دا پس باندی پا 35 کروڑ ڈالر بانی استا سمال دا ہوئے یو ست دا غداران زی یو ست دا پاتے غداران زی او زمان دا بختلو دا سر سودا پا امریکہ کی او بل ست زمالی در زی زمالی در زی امام شر عمران خان زی او التا بحر ملک تزی یو بل ملک تزی جولے غولی سادہ خوری جولے غولی و سادر خوری او پیسے روڑی او چکلے روڑی دلتا نو زمان استاد غریب زمان استاد غریب بچی دمور اپلار داغو دنیا نکی داغو داغی علاج پشکل چکلن لکین سر اسپتال لول قی بل طرف دش روڑی نو دا غریب نا غریب سٹوڈنٹ چکم دے ماں بچے زمان کشر زمان سوی زمان رور زمان خور زمان یور اغیر دے چکم دے دنم والی نوستے پشان دی نوستی جو لکر دے اغیر دے چکم دے اغیر پشکل ہوتا چکم دے نوری لیپ ورکی اس تاس مات ہوا ہے لو سیب دے چکم دے بہر ملکون نخاک پیسے رول دے مشر دی ملک دفعہ
د دې قوم د لپاره د دې ماشوم د مستقبل لپاره او بل څه ته چې کوم دی نو د سترې جنډې مشر او ټیکدار شې دی زمونږ د پښتنو د سر سودا کوي مونږ په لپل په وینو کې لت پت کوي ولې هغه دا وخت هېر شوی تېر پنځه کاله سهار چې ور پاڅېدو جمعې مانځل وایي جومات ته مه ځې ولې مې کو نه بیې ولې مې کو نه بیې پېښور کښې مې ولې کو نه بیوي وایي جومات ته جمعې مانځله مه ځې دماکه وی کېږي سهار به را پاڅېدو پلانکې کاکا مړ دی پلانکې ماما مړ دی پلانکې زما رول مړ دی پلانکې زما پولیس مړ دی پلانکې زما فوجي رول مړ دی پلانکې بچی ماشوم زما مړ دی دا ولې دا د پښتنو پنځه سکرو ډالر چې کومې اغېستې وې دې زمونږ د پښتنو د سر سودا کړې وه زمونږ د پښتنو د سر سودا کړې وه اوس پلک تاسو وګورئ پرک تاسو وګورئ دا پکې پرک دی نو چې زما ماشوم زما د تحریک انصاف پر کړ د عمران خان دپاره ویلت وی نو څه به کوي نوره یو پېړه شل پېړې به ورته یو مونږه مونږ یم بیګان منستران د پاکستان تحریک انصاف هر یو وکړ دی هغه به ویلت وی د هغه دپاره د دې قوم دپاره ده د دې ملک دپاره او د دې قوم دپاره زه وایم ایتر خان ته یم چې تاسو به هیڅ څه لرئ داسې چرسونه مه راځه او ته طب خان ته راڅښې تا طب خان ته راځې په اینان کښې زما مقابله وکړه تا ته هم تاریخ یاد کړه د ګرمۍ دولار تېره تاریخ یاد کړه چې تا په کومه طریقه ګټلې ده تا په کومه طریقه ګټلې ده اینان او پیکت تا په کومه طریقه ګټلې ده دا خو ټولو خلکو ته پته ده چې په کومه طریقه یې ګټلې ده په کومه دوکه یې ګټلې ده دا ټوله دنیا ته پته ده او مونږه مونږ تعالی یو ماشوم غوندې یو ماشوم غوندې یو ماشوم بالکل ینګ نوجوان د آیسپ یو نوجوان چې کوم دی په اسلامک یونیورسٹی چې کله پاره شو دلته راغی چا هم نه پېژندو خو خلکو صرف عمران خان پېژندو چا هم نه پېژندو عمر فاروق کاکا خېلو خو مونږ تا مکاستا مقابله هم بې وکړه تا اربونه روپۍ لګولي وو تا اربونه روپۍ لګولي وو کړونه روپۍ خلکو پیدې ورکړې وې زما د قوم پیسې چې کوم دي تا به خپلو ورکړانو شیندلې وې تا جوماتونه امت کښې پیسې ورکړې وې او هغه دې شیندلې وې خو بیا هم زما ده یو ماشوم مقابله تاو نه کړې شوه او په دان ځای او پلار دې الیکشن ګټلې دي او تاسو عاطف خان یادې عاطف خان مه چلېنج کوه انشاءالله که خیر وي بیا به یو نوجوان روباسم بي کې تېرویسته بیا به یو نوجوان داسې نوجوان روباسم چې څوک بیا ورته پېژنې نه او انشاءالله که خیر وي تا به پرې خرړوم انشاءالله که خیر وي تا به پرې خرړوم او ته الزامات لګې زما په حکومت په فروس هټک په عاطف خان په بل په بل باندې په تا نه تپوس کومه چې هر ځای کښې تفریح کې زه نن تا له خبره کومه دلته سوال دباندې کوم د هغې جواب به تکړ کښې راکړه سوال دباندې کومه هدې محفل کې او د هغې جواب چې کوم دی په تکړ کښې راکړه اوس خو ډېر چپیسته راځي اوس خو ډېر چپیس ته روان یې د دې نه مخکې چې کوم دی یوله چپیس هلکه نه وه دا یتیمه وه دې سره زیاتې کړې وو دې سره ظلم کړې وو چې په تېویس کښې به یې روډونه هم جوړول یو څه بل څه بل څه دلته به ډېر خلک پېژندل نه او مختلف الزامات زمونږ لګېن تاځنه کښې سوال کوم سوال او په چپیس کښې راته ووایا په غون مردان کښې راته ووایا په چپیس کښې راته ووایا په غون مردان کښې راته ووایا سوال کومه جواب یې راکړې در خانو تپوس کوم ستا رور
چی پا جیل که دا سو کالا تیر کل پس کی تیر کردی دی بس جواب جواب بکار دی مانا Okay.